السلام عليكم. چې څوک خبرې اوري دې پروګرام نو بس دا ویډیو مې ولګوله. دا تاریخ دی 27 سپتمبر 2022 او وخت دی پوره په پوره یوه نیمه بجا د ماشپښینه. نو بس کار ته راوتلی یم او راغلی یم په دې طرف چې حضر وخت منې مې موټر درولی دی د سټیچفورد پولیس سټیشن ته نږدې یم. یو وړیکی غونې روډ دی د دې روډ نامه ده البکوم ګروو. نو دې طرف ته مې سورلی راوړی وه. نو بس موټر مې ودرو یوه ساعت دی پوره او مخامخ به وینه یو بیزی روډ دی دې روډ ته لګېدلی دی. نو دا لکه یو بیزی روډ دی او دا سایډ روډ دی چې په کوم باندې زه درېدلی یم. نو دا علاقه ډېره ښایسته علاقه ده اور دې ته نامه ده سټیچفورد. سټیچفورد باندې یادېږي. نو دې طرف ته مې کلیواله شته دی یو څو کسان خو لکه یو علمرو کمره نه علمرو کې ډېر زیات دي او بس مالید کې خو شته دی په دې ایریا کې شته دی مې کلی خلک. او بیا دو د پاکستان چې یادی نو پاکستان خلک خو پکې لکه عام د پاکستان خلک ډېر دي. نو بس دو لکه نن خړه غونې ریز ده